سلامونه اونې کې له درنه او قدرمن هیوادوالو په دې هیله چې تیره ویډیو کې مو سنټنس یا جمله زده کړې وي. په تیره ویډیو کې د جملې په اړه کې ما تاسو ته خبرې وکړې او دا مې درته وویل چې یو جمله د څه شي نه جوړیږي، د کومو څو برخو نه جوړیږي. عموما مې درته وویل چې د پنځو برخو نه جوړیږي، چې اول د هغه نه سبجیکټ وو. سبجیکټ څه شي ته وایي؟ سبجیکټ یعنی فاعل، د یو عمل کوونکي ته وایي. دلته مې درته لیکلی ده واضحه سبجیکټ. ځینې دوستان کېدای شي ووایي چې سبجیکټ مضمون ته هم وایي، صحیح ده، هغه مضمون ته هم وایي. د مکتب مضامین څه دي؟ مثلا سبجیکټ د ریاضي سبجیکټ وي، د بیولوژي سبجیکټ وي، هغه ته هم سبجیکټ وایي. خو په ګرامر کې دلته سبجیکټ فاعل ته وایي. د دري ماشوما میګم کننده یک عمل یا فاعل، د دري هم میتونیم فاعل بگویم. په انګلیسي کې داسې معنا کوي، وایي د doer of an action is called subject. The doer of an action is called subject. د یو عمل کوونکي ته فاعل وایي. دلته مې درته په پښتو کې هم لیکلی، یعنی کننده یک عمل را فاعل میگوید. فاعل چی هست؟ وقتی که یک جمله انګلیسی را ما شما نوشته میکنیم، دو مثلا میگیم که I am going to school، من مکتب میروم. در این جمله I وقتی که من خود را میگم، من خودم کننده عمل هستم، فاعل هستم. که مثلا امی قدم زدن به مکتب کی انجام میتم؟ من. امی رفتن به مکتب کی انجام میتم؟ من انجام میتم. سو پس من فاعل هستم که فعل رفتن را انجام میدم. امیدوار هستم که فهمیده باشین. په پښتو که مثلا که چیرته زه وایم چې I am going to school، زه مکتب ته ځم، یا تو جمله هم درته لیکم، انشاءالله چې په هغې کې به درته صحیح تشریح کړم بیا هم. خو په دې هیله چې په دې باندې تاسو پوه شئ چې فاعل اصلا وایي څه شي ته، یعنی د عمل کوونکي ته فاعل وایي، یعنی څه معنا. مثلا که زه چیرته وایم چې زه ډوډۍ خورم، دغه خوراک خپله فعل ده، او زه په دې جمله کې زه چې دغه زه یمه، دا زه د دې عمل کوونکی یمه، سبجیکټ زه یمه. صحیح شو؟ زه سبجیکټ یمه، د عمل کوونکی یم، د doer of an action زه یمه. دې ځای کې I am eating، زه خوراک کومه، دا خوراک په خپله یو عمل ده. نو دا که نوټ در سره اخلی، په کتابچو کې در سره ولیکه، مثلا د doer of an action is called subject. اوس به دا موږ تاسو په یو جمله کې استعمال کړو. په جمله کې به استعمال کړو چې څنګه د doer of an action. مثلا یو جمله موږ تاسو په کې لیکو، آسانه جمله، لکه مثلا چې درته مې ویل چې I am going to school. دا اوس یوه جمله ده، I am going to school. په دې جمله کې موږ تاسو ګورو چې I پکې سبجیکټ ده، فاعل ده. دغه I چې ده، په دې قلم به زه درته هغه کومه چې لږ زره درته واضحه معلوم شي، د I دغه سبجیکټ ده. پکې am پکې to be verb ده، دغه going په خپله دا فعل ده، او to school د ځای قید ده، د ځای قید ده، یا قید زمان. مثلا نمی جمله را وقتی ما شما میگیم I am going to school، من مکتب میرم، یا من بله من مکتب میرم. در اینجا I خودش فاعل است، کننده عمل است. امی رفتن کی انجام میده؟ امی رفتن امی I انجام میده. پس به این خاطر برای ازی ما شما فاعل یا سبجکت میگیم. وست پدیزی که دقیقه I سبجکت ده، سبجیکت اشتباه، سبجیکت آی پکه سبجیکت شو، ام تو بی ورده یا کومکی ورده، تو بی چه انشالله تو بی تا با منگه هم رسیگو. تو بی وربز با درتا تشکر کومه چه پا هر یا بندی جدا جدا پوسی چه تو بی ورد چه شایده. او دا گوینگ پی دیزی که دا گوینگ پخپلا ورب ده، ورب ده، ورب چی توی فیل. او تو سکول دا، تو سکول دا قید ده، قید ده، زمان قید ده. نو سبجیکت چی توی؟ سبجیکت می آتم دتا مانا کرده ده، مانایش فایل، فایل ده، تو بی ده، کومکی فیلو ندی، کومکی فیلای کومکی هستن که ورب خودش فیل هستن، ورب پخپلا فیل ده. نو بیا هم دوستانو یو ذره بیا درته تشریح کوم. سبجیکټ وایي څه شي ته؟ سبجیکټ وایي فاعل ته. فاعل څه شي ته وایي؟ فاعل د یو عمل کوونکي ته فاعل وایي.
په دې جمله کې مثلا دا یو جمله موږ تاسو جوړ کړه آی ایم ګوینګ ټو سکول زه مکتب ته ځم نو روان یم په هغه کې په دې کې آی فاعل ده د فعل کوونکی ده او ګوینګ په خپله فعل ده دغه د تګ عمل د دغه فایل په واسطه باندې اجرا کیږي دا کولی شئ تاسو نوټ واخلئ دوستانو کولی شئ تاسو په کامنټ کې راته دغه یو څو جملې ولیکئ په کامنټ کې راته ولیکئ چې زه پوښتنه چې تاسو پریکټس کړئ دا یو څو جملې به نورې هم درته ولیکم دا به زه ترجمه هم کوم درته یو لحظه دا به زه ترجمه کوم درته چې آی ایم ګوینګ ټو سکول څه معنا ځینې دوستان چې هغوی نوې انګلیسي زده کوي نو هغوی لپاره به ښه شي چې زده یې کړي چې آی ایم ګوینګ ټو سکول څه معنا پاینده کې بیا ان شاء الله په نورو ویډیوګانو کې به زه تاسو ته د هغه درته کېما زمانی باندې درته کېما ورو ورو باندې چې ګرامر سره به ان شاء الله موږ درس مخ کې وړو د دې آی ایم ګوینګ ټو سکول معنا ده زه مکتب ته ځم زه مکتب ته ځم زه مکتب ته ځم یا من مکتب میروم من به مکتب میروم من به مکتب میروم په فارسی کې ترجمه ده او دا په پښتو کې زه مکتب ته ځم آی ایم ګوینګ ټو سکول تاسو کولی شئ چې په همدې باندې نورې جملې هم جوړې کړئ مثلا بلا جمله باندې ته پدې کې جوړ کم تنا آی نه ده د کې هین کې دای شي شیم کې دای شي نور هر یو اغم کې دای شي وی کې دای شي دې کې دای شي مثلا شی از کوکینګ شی از کوکینګ رایس راځي چې موږ تاسو ماشاءالله وریجې ډېرې خورو شی از کوکینګ رایس اوس په دې جمله کې وګورئ She is cooking rice. هغه وریجې پخوي. په دې جمله کې تاسو کوم متوجه شئ ورته په دې کې شي هغه نجلۍ د مؤنث لپاره شي استعمالیږي د مذکر لپاره هی موږ تاسو استعمالوو برای مذکر شي استفاده میشه برای مؤنث ببخشید برای مؤنث شی استفاده میشه برای مذکر هی نو شی یعنی هغه خزینه که هر توکی کنجره وی که خزه وی که هر توکی شی از کوکینگ رایس آقا وریجی پخوی نو په دې جمله کې شی دغه کوکینگ د چا په واسطه باندې کیږي د کوکینگ د شی په واسطه باندې کیږي دغه شی دغه د پخلی عمل اجرا کوي نو ځکه دې ته فایل وای دغه شی دې کې چا دا سبجیکټ ده فایل ده او اس پکې ټو بی ورک ده ټو بی ورک ده کوکینگ په خپل اپ کې ورک ده فیل ده او دا خو یو ناون ده چې وریجې دي اسم ده وریجې نو شی از کوکینګ رایس د دې شی په ځای باندې موږ تاسو کولی شو چې شی لري کو هی ولي کو هم کولی شو هی از کوکینګ رایس هم ویلی شو چې شی ته نه ایسته کې دلته موږ وایو چې هی از کوکینګ رایس یا مثلا هی ایسته کې ته نه هی هغه هی مانا هغه در این ما شما میگن هی او یک برای مذکر استفاده میشه اون مرد و بچه و پسر که کسی مذکر باشه بعد از اون ما میگیم هی از کوکینگ اگر مؤنث باشه شی از کوکینگ دیدی پس زبان نمونه تاسو کولی شو چی وی می استفاده کو وی هم مونگا استعمال وی چه مانا وی ما یا مونگا چه دیر کسان وی آر کوکینگ دلتا دی اس پس زبان نی بیلتا چون وی جمع دا دیزی که بیدا آر کی گی وی آر کوکینگ رایس وی آر کوکینگ رایس په دې جمله کې وی فایل ده آر ټو بی ورک ده کوکینګ په خپله فیل ده نو وی آر کوکینګ رایس نو تاسو د دې په ځای باندې دې هم استعمالولی شئ دی آر کوکینګ رایس نو په همدغه شکل باندې احمد از کوکینګ رایس محمود از کوکینګ رایس نازیه از کوکینګ رایس نو اسم هم استعمالولی شئ په دې کې نو په دې هیله چې په سبجیکټ باندې دوستانو ښه پوه شوي یاستئ سبجیکټ وایي بیا تکراروم سبجیکټ وایي فایل ته فایل شي ته وایي د یو عمل کوونکي ته فایل وایي یا د doer of an action is called subject یا د دری ما شما میگیم فایل کننده یک عمل را فایل میگوید هر کسی یا چیزی که عمل را انجام میده او را فایل میگوید در گرامر مثلا جملات را برای شما نوشتم هر کدامش مثلا بجای
وی شما دیر هم میتونین استفاده کنین، دی آنها یا ما یا هی شی ایت، و منتها هی شی ایت که وقت استفاده میشه بازیش تغییر می تو بی ورب تغییر میخوره، از استفاده میشه ازش دیگه. پدی هیلا بند دوستانو پدی هیلا چی پر سابجکت بند هم پوشی واسه ان شاء الله پراتون کی ویدیو گانه که با هم دغه سے تو بی ورب هم درته تشریک ما ور به هم درته تشریک ما بیا هم دسی ورو ورو مخ کی زو بیا هم که څه پوښتنه لری څه پیشنهادات لری نو هیلا د چی ما سره شریکه اپ کامنٹ کې زستا سو ټول کامنٹ نه ګوره ما هر یو کامنٹ ز جدا جدا لولم که څه پوښتنه او پیشنهادات می نو هیله ده چې ما سره شریکه بیا هم ستاسو د مینی او ملاتړ څخه یو نړۍ مننه زمونږ سبسکرایبرز د زرو نه واوختل دوستانو دغه سی خپل ملګرو سره ویډیو شریکه کړئ خپل ملګری خبر کړئ دوستان خپلوان هر څوک هر هغه هیوادوال د موږ تاسو چې هغه ضرورت لري چې انګلیسی ژبه په پښتو یا په دری ژبه باندې زده کی نو دا ویډیو ورته ولګیا ورته وای چې چینل سبسکرایب کی دوستانو نهایت عزیز لطفا شما خواهش میکنم در این خدمت امرای ما کمک کنین دوستانتان که هستن که هر دوست شما باشه خشانده شما باشه وقتی که میخواین که مثلا انگلیسی را به پشتو و یاد دری یاد بگیرن لطفا برشان بگوین که چینل ما را سبسکرایب کنه و از این فرصت استفاده بکنن تا خدمت کنیم برای وطن و هموطنان خود. بیا هم نری مننه دوستانو، خواه وقت و خوشی بی دبلی ویدیو پی انتظار و سگی مننه.